محترم ورونو دا مو وای چې مولیان په کې چاره وستي دا مو وای چې مولیان سره علم نشتا زه اکثر په چیلنج سره دا خبره کوم دا زه په چیلنج سره کوم دا زه کیمستری والا تھا د پیچری ڈاکٹر تھے ہم کوم دا دا فزکس د پیچری ڈاکٹر تھے ہم کوم دا دا میس پیچری ڈاکٹر تھے ہم کوم چستا علم ستا دا انسانان و ستا پشان دا مخلوق سر متعلق دا الحمدللہ دا علماء و دا طالبان علم دا دا اللہ دا علم نراوت علم دے الحمدللہ دا دا قرآن دا اللہ دا علم نراوت کتاب دے اس پا دے کی چیسے دی تا موازنہ نن دا بچی دا پلار مسلمان پا حیثیت تا دا بچی موازنہ پا دے کے چی دا آگ استاز قدردانی استاز عمر دا دا دی استاز قدردانی استاز عمر دا دا آگا دا پارا پروٹوکول ستا پا کم بنیاد دے دا دی استاز سرستا پروٹوکول پا کم بنیاد دے دالتا با زمان دا ایمان پتا ہو لگی نو زمان چی دا مولا سر چیر نہیں نو بلما میں دا چا سر ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی کم بچ ہے ار سوک چھ دے خزد کا نردہ مور دے کا پلار دے من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سہل اللہ لہو طریقا الی الجنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی سوک پدا چھلا روان چھو چی پاغی کی علم دا قرآنو علم دا دینو اللہ جل وعلا شان ہوئی چی تلاش ہو پکی دیل عالم نہ دے خو چی پاغی کی دا علم طلبو اللہ دے انسان تا ہوئی دے جنت لارا آسان کرے دا سو کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی دے جنت پلا روان چھو نو ایرون استاد سنا تا پوس کم چی سوک دے دے بازار پلا روان دے دے با بازار تا رسی او کو دے با دیکن دو تا جی دے با بازار تا خواب خواب رسی نو چی کم سڑے دے جنت پلا روان چھو دے با چر تا رسی جنت تا برسی نو دے با دوزخ نبچی او کو دے با دوزخی دے با جنت تا جی ولی دے جنت پلا روان دے زن وے سو کوئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دے جنت لار آسان دا دے وہ جنت پر روان دے نو چی سونا وقت تیری کی نو نیز دیکھی گی با کلی رکھی گی با بازار تک یو قدم اخلیم نو یو قدم نیز دیشوی او که دو قدم اخلی دو قدم نیز دیشوی سمرا وقت چی پدی کی دونا جنت پدی دیکھی گی بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وال دیکھو نا سڑک جوڑا ہو لیشی نا چالا پولے جوڑا ہو لیشی امون خودی غیر کرو نا مالو شو او نا ساڑو شو او که پکی کو بنا او که نا دا خو نا دا گیس والا دی او نا دا پخی نا دا پول دی او نا دا نالی دی او نا دا سڑکونو دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی تا تا خو بخکاری چی دا کا طالب دا پا خطو کی روان دے دا پا خاورو کی روان دے د د خپیس خاکی گی د د پوند شلی دلی دی د د پیزار کمزور ہے دے د د جامع کمزور ہے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وی حقیقت کے دے د فرشتو پو وزر روان دی خپیگ دی او خپل درسگات روان دے او خپل اگی مقام تا چی کمزے کی دا علم طولو ہے سبحان اللہ پوشوی کو خبر روان دی نچے د فرشتو پو وزر روان دے او د دی بل متعلقی سنی دی ویلی نو کویلی دی نو آدھا ویلو ندی خیال دی خبر دی کویلی نرا چی دا دی تحذیب نعاری شی او دا دی علم نعاری دی دا غم متعلق چی سویلی ادھا مسلمان شان ندی اللہ دی امت مسلمہ دا دا غی بربند نظام نا محفوظ و ساتی دا دا غی بربند تعلیم ندی اللہ محفوظ و ساتی پا دی حیثیت چی دا علم و سرخام خوا اللہ مرگرے کی منگ دا ڈاکٹر ری خلاف نیو منگ دا انجینئرے دا ضرورتو ندی خیالے جی خبر ہے تا دا ضرورتو ندی خو لیکن چی دے کامل مسلمانی دے بکلی چی دے اسلامیات شاہ توانڑا یو دے دی سینے سر رو لگئی خیالے جی خبر ہے تا پا اق انداز ادب و احترامو کی دا حالت الحمدللہ ننستاسو دا بچو دے ٹھولو تا مبارک شاہ خوزا یو گیل خواہ مخواہ پا دے ما دا کتا دے بچو سنتو نوے چی سونا گنا با دونا خیر را کئی سونا گنا با سنتونه خو مونږ کړي کنه د بچ وې دنې خو مونږ کړي کنه په لاړه لام در رضا کو کنه رضا کو سم خیال له دین ما شومانو بس نه د مور پلار د ماما او د کاکا او د تر د زوی پته به ولګي چې سونه برا غوختي دي الله اکبر د اهمیت ته نو ولی د دې تهذیب او د دې مجالس سره زما استاد تړون کلک نه ده دا تړون کلک شو نبیا
سبدی جوڑی گی دا امیان پا کورنو کی حافظان پیدا شو دا امیان پا کورنو کی عالمان پیدا شو دا طول دا شیخ الحدیثانو زامن ندی دا سمرع علماء چھ منگتا پا نظر رہی پا دیکھ اکثریت پی دریب خاندانی بڑیر کم دا با 20% علماء نئی دا تقریباً 70-80% گنے دا 50% نم پنی مدا دا امیان و بچینا الحمدللہ عالمان او حافظان جوڑ شو دا ولی دا دی خلق ترا نزدی کے دل دی ماحول جوڑی دل دی دی ماحول تخپل بچی را گنے اور دے اور بل دے حرام تب ویچ دے ادھ دے او چھ بڑستن تی اچھا تا کہ دے پو 2 بجے ہم پو دے فیس بک پو دنیا کے اخوا دے دا نن ور بل دے ماو تھا لجڑا کور ترا روانا دا بل سوک بزما پو بچی دلا